امریکا او متحدینو یې یو ویشت کاله وړاندې پر افغانستان برید وکړ. امریکا په دې ورځ د خپلو متحدینو سره یو ځای د پرمختللو جنګي جیټ او نظامي الوتکو په واسطه پر افغانستان بمباري پیل کړه، او په یوولس ورځو کې یې د طالبانو د هغه وخت حکومت نسکور کړ. امریکا پر افغانستان تر یرغل وروسته ادعا وکړه چې د القاعده شبکې مشر او یو شمېر غړي لا هم ژوندي پاتې دي، او د نړیوال ثبات د تامینولو لپاره باید په افغانستان کې د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره نظامي عملیات ترسره شي. له دې سره هممهاله په ډسمبر میاشت کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا پریکړه وکړه چې نړیوال امنیتي مرستندویه ځواک یا ایساف رامنځته کړي او افغانستان ته یې واستوي. خو له لومړۍ ورځو لیدل کېدله چې په افغانستان کې د امریکا د پوز، ناټو او ایساف جګړه د ترهګرۍ خلاف نه، بلکې د عامو افغانانو خلاف وه، او هدف یې هم د افغانستان لا بې ثباته کول و. د امریکا او ناټو لخوا افغانستان په لرو پرتو سیمو کې بمباري د ترهګرو د پټنځایونو پر ځای د عامو خلکو پر کورونو وه، او زیاتره به یې ملکي اهداف په نښه کول. په دغو هوایی بریدونو کې به د ماشومانو په ګډون ښځې او د ډېر عمر لرونکي کسان په نښه کېدل، او په بریدونو کې به یې د کورنیو ټول غړي له منځه تلل. په ورته مهال په تازه ویډیوګانو کې داسې لیدل کېږي چې نشه بهرني ځواکونو له هلیکوپټرو او نورو نظامي الوتکو څخه په کلیو کې پر عامو افغانانو ډزې کولې، او امریکایي، برتانوي او استرالیایي ځواکونو به هم د افغانانو په وژلو سیالۍ کولې. بلخوا د امریکا او ناټو شپني عملیات هم چې د افغانانو له سترګو یې خوبونه وړي وو، په افغانستان کې د ډېر شمېر بېګنا خلکو ژوند واخیست. د امریکا پوځ او ناټو ځواکونو به هره شپه د افغانانو د وژلو شمېر ټاکه، او بیا به یې په شپنیو عملیاتو کې د تر ټولو ډېرو افغانانو وژلو لپاره سیالۍ کولې. په دغو بریدونو کې به عام افغانان په نښه کېدل، په شپه کې له کورونو ایستل کېدل، او په ډزو به وژل کېدل، او یا به هم د شکنجې لپاره زندانونو ته لېږدول کېدل، او وروسته به یې مړې بیرته د دوی کلیو ته انتقالېدل. په افغانستان کې د امریکا او ناټو شل کلنه جګړه چې د زرګونو بېګنا افغانانو ژوند یې واخیست، د امریکا اصلي ادعا شوې موخه چې د القاعده شبکې مشر اسامه بن لادن وژل کېدل و لاسته رانه وړه. او اسامه بن لادن هم په 2012 کال کې په پاکستان کې د هغه هیواد د پوځ یو نظامي مرکز ته نږدې ووژل شو. بلخوا د چارو شنونکي وایي چې په افغانستان کې د امریکا او غربي نړۍ دغه جنایت قصدي وو، او هدف یې په افغانستان کې د بې ثباتۍ ډېرېدل وو. دوی زیاتوي چې امریکا په افغانستان کې په شل کلنه جګړه کې د ترهګر د له منځه وړلو پر ځای یوازې ترهګر ډېر کړل. افغانستان کې د سولې راوستلو پر ځای یې بې ثباتي رامنځته کړه، او افغانان یې اړ کړل څو وسله په لاس کړي او جګړه وکړي. امریکا د افغانستان ته استعمار یا ښکېلاک ته راغلې وه، نو بنا د ښکېلاک فلسفه ده هغه څه چې دوی شعار ورکوي هغه نه عملي کوي، نه عملي کوي، بلکې زیاتې چې د خپل حضور او د خپلو بانو دپاره دوام پیدا کړي دلیل سي. نو بنا داسې وایي چې زه مخدره توکي ورکوم، توریزم ورکوم، امنیت راولم، برعکس امریکا په دمه د عمل وکړه. دا یې نور هم زیات کړه، په لوی لاسمند د جوړولو دپاره لوی لوی بودیجې په کار وي، نو د خپل د ښکېلاک دپاره خپل ادامه ورکړه ده. داسې غیر مسلمانانه بېرته افغانستان ترک کړه، دوی لاړله، دا بیا بل بحث بله مسله. مبنای حضور امریکایی ها و متحدینش در افغانستان تحت نام مبارزه با تروریسم محو مواد مخدر به اساس دمو طرح پالیسیشان در تطبیقش که در عمق استراتژیک کشورهای آسیای میانه خاصه در افغانستان او چطور ایجا حضور داشته باشند بوده. امریکا و ناتو په افغانستان که تر خپل شل کلنه جګړه وروسته د 2018 کال په اگست میاشت کې افغانستان او وطن خو په ورستیو ورځو کې د خپلو جنایتونو پر دوام په کابل کې د عامو افغانانو په یوه کور بمباري وکړه، او د ماشومانو په ګډون یې د یوې کورنۍ یوولس غړي ووژل. اسلامي امارت د دې ورځې په مناسبت په خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې افغانستان د هیچ چا لپاره تهدید نه دی، او د دې هیواد خاوره به د هیچ چا پر ضد نه کارول کېږي. د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې پر افغانستان د امریکا یرغل د تاریخ یوه بده پیښه او تجاوز و، او په خبره یې دغه تجاوز هغومره چې افغانان وځورول له هغو څو چنده زیات یې امریکایي نړیوال پرستیژ او حیثیت خراب کړ.
مجاهد زیاته کړې نن نړۍ امریکا ته په هغه نظر نه ګوري په کوم چې یوشت کال وړاندې ورته کتل. افغانستان د هیچا لپاره تهدید نه دی او نه هم زموږ له خاورې د چا پر وړاندې د سوء استفادې اجازه ورکول کېږي. په مقابل کې له نورو هیوادونو هم غواړو چې د افغانستان پر وړاندې خصمانه دریځ خپل نه کړي او زموږ د امنیت، ثبات او اقتصادي پرمختګ پر وړاندې خنډونه ایجاد نه کړي. د امریکا پوځ په افغانستان کې د خپلو نورو جنایتونو په شان د دغه جنګي جنایت عاملین هم مجازات نه کړل او یوازې یې دا یوه تېروتنه وبلله.